بسم الله الرحمن الرحیم کتون کو دا وخت تاسو ګوري موږ د پښت پلار باندې رواني او موږ به د خیر سره پر غغان باندې خار باج وړتاوړو دغه قصه خو ورسته کیږي تاسو به د خوندوري نظاره هم ګوري موږ سر تر پای پای شیډی د خولې خولې نظاره پلار تاسو تخیو خو زه د باجول متعلق سره پلان خبري تاسو راکومه باجول د خیبر پختونخوا ضلع ده او دا د کال 2013 یعنی 2018 پورې د پخوانی فاټای سوا یو ایجنسی ودا پاغه وا شپږ وی ایجنسو کې دای وی ایجنسی وا فاټا به وته ویل کې دا یعنی فدرل ایڈمنسٹریټیو ټرایبل ایریاز او هغه وخت کې دا د خیبر پختونخوا په ځای باندې وفاق ته جواب دی ایجنسیان به یونټی وي اوس دا خیبر پختونخوا سره ملاو شوی د سنگ چټول د باجوړ خلکو تو غیر چاپیره خلکو ته پته ده د یو ضلع د نومنګ دی ته باجوړ ایجنسی په ځای باندې وا لفظ استعمالو هغه به باجوړ ضلع یا ضلع باجوړ دین علاوه سخوندور معلومات یغه تاسو سره شروع کوم تاسو به دا ویډیو هم ګوري خپل خپل سیمه نظاره بم کوي ک تاسو پیژنې د غزګونم چرته کتلی نو خامخه په کمنټس کې راته ولیکي د دې دوران کې زبیا تاسو ته د باجول متعلق لړ شان معلومات دا در کوم چې دلته چې کوم قانون او لسونه اوسیږي نو هغه دته مخې ته کوم اقدامه خو دینه مخکې دا به چې د باجول سرخار چې دی چرته چې موږ سروانی نو هغه خار دی د خار په نوم باندې دغه خار دی او دا د باجوړ هیډ کوارټر دی سرخار دی د حکومت دی خو به حال دی ته په مقامی ژبه کې مونږه هیډ کوارټر وایو یا په ایڈمنسٹریټیو ژبه کې د 2017 د مردوشماری مطابق د باجوړ ټول آبادی چې د نو هغه 193000 یعنی 193684 دا یو ځل بیا 193000 او 640 راتیا دا د باجول ټول خزی نر ماشومان او بډاګان دي او یاد دی چې په 1998 کې د باجول آبادی 15,95,000 و 5,95,000 و یعنی په دې دوران کې د 1998 نه والا د 2017 پورې د باجول په آبادی کې نیم په نیمه زیاتواله راغله دي د باجول جیوګرافي چې کوم دا هغه ستاسو مخې تک د ما باجول د افغانستان د کونړ ولایت یا د کونړ صوبې سره 52 کیلومتر اوږد سرحد لري اوږد پوله لري بارډر لګیدلې ده 52 کیلومتر چې دی یو ځل بیا د کونړ سره د باجول لګیدلې ده او جنوب طرف ته باجول لبیا د مومندو ضلع پرته ده د مومندو ضلع ته په خوا مومندو ایجنسی ویله اسن چې ما د باجول متعلق تاسو ته معلومات درکړه او په مشرق کې کوز دیر پروت ده باجول ته او ملکند ضلع په جنوب کې په شمال کې بیا په ځنی ځای کې یو مختصر غونډې سرحد د ملکند سره هم لري د ملکند ضلع سره چې په خو ورته ملکند ایجنسی ویلې شو دین علاوه نور معلومات چې باجول و تحصیلونه لري هر یو تحصیل ته مخې تقدمه عثمان خیل برچم چمرکن برنګ تحصیل خار باجول مامون تحصیل ناوګۍ تحصیل سلارزۍ تحصیل باجوړ کې چې کوم قانون او لسونه اوسیږي خیلونه اوسیږي نو هغه خو ډیر دي ټول یادول بګران شي خو دوه غټي قبایل دي دوه غټ قبایل دلته آباد دي هغه ترکلانی او عثمان خیل قبایل دي په ترکلانو کې بیا لکه سلارزی اوړو کاکازی دا مشهور دي نور هم د دینه خوښته او په عثمان خیلو کې الیزیه ده ګورې ده استانادار دي داخلك مشته ده په دې کې بیا نور هم په درزونو قبیله خیلو نشته زیلی خاخونه دي بهرحال هغه بیا بل وخت خیره سه دین علاوه په سلک تعداد کې تل ګجر موسیقي د نور قوم میاګان هم دلته پاتې کیږي د باجول په ځنی سیمو کې دادی هم تاسو ته یادی د باجول مازی د مازی قریب او د مازی بیت تاریخ بیانول بهر حال ډیر زیات وخواړي په سر سر ته تیریګه ما مونږ تاسو دا ویډیو مخ کې ګوري ډیر زیات خون بدر کی تر اخیره وګوري تر پای وګوري که تاسو کلی په کراغلی تاسو وطن په کراغلی نو هغه په کمنټس کې منتخب مخه ولیکي ویډیو مخه خښونه به خامخه ملګرو سره شریک کړئ زه راځم د باجول دی نږدې تاریخ نه او د غلری تاریخ نه لندن واقعیت تاسو مخې تک دبا د جندول مرا خان چې کله لوی بچای دلته په دې سیمه قائم کړی و باجول نه واخله دا چتراله پوری بل طرف ته دا غسخه کوټه پوری چې کوم د جندول ریاست و د باړوی ریاست و د مسخیل ریاست و نو دغه وخت په وخت د ناوګی خان سره دلته جنگونه کړی دی باجول سیمه په دغه وخت کې ډیره ناقراره پاتې شوې دا غ بیا یو ځان له تاریخ ته ان شاء الله بل وخت به کوم وقو پاغي به سره خبرې کوم خو مهم چې د باجول په تاریخ کې کوم واقعیت دي په نږدې تاریخ کې نو بابر بادشاه په کال 1518 کې د نن تقریبا 1400 کال وړاندې 1500 کال وړاندې دلته حمله کړې و او د جبرکوټ قلعه چې دا یا جبرکوټ قلعه غ پته کړی و او نږدې بیا چې نږدې تاریخ تر ازونو باجول غ په سر جنگ کې یا د روس خلاف چې د امریکای کم جنگ چې ورته جهاد هم ویل کېد نو بیا باجول ډیر زیات د اهمیت ورلد دلته د ډیر زیات مهمه سیمه و دا سیمه دا منطقه دا ضلع دا ایجنسی چې هغه وخت کې و دا ډیر زیات اهمه او مهمه و
دا سیمه د قومندان ګلبدین حکمتیار چې په خوا د افغانستان وزیر اعظم پاتې شوی دی دا دغه د تنظیم حزب اسلامي ډیر زیات مهم بیس کیمپ او دغه بلا ډیر تنظیمونه دلته موجود وو او بیا دا نږدې تاریخ په ټولو ملګرو ته یاد زیاتره ملګری چې دا ویډیو ګوري د دغه ګلبدین نبراتیر شو دلته د طالبانو پیدا کېدل چې دغه په 2008 کې 2008 وم اتم نه هم د کې طالبانو پیدا کېدل دغه د شریعت را مستقبل کوشش کول دغه شریعت را مستقبل دغه خپل سره شریعت بیا دغه خلاف د پاکستان د پوس کاروایی او د خلکو کړي کول دا بیا هغه واقعیات چې د پښتنو تاریخ کې چرته هم نشي هېرېدلې بهرحال تاسو ویډیو مخکې ګورئ زه نور معلومات هم در سره شریکوم باجور پراخ میدانونه لري تاسو چې دی ویډیو کې ګورئ دنګ دنګ غرونه لري یخی چینی دی د سیل زګونه دی د سیل سپاټو زګونه دی خولي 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 کلتور لري رسمونه رواجونه لري درانه پښتانه دلته اوسېږي یو خو دغه پیتری خایست نو بل خو د دې ځای خلک ډیر میل مپال دی په دین او وطن ډیر زیات بے کچه مین دی نو دا د باجور د خلکو متعلق خو بهرحال بیا ډیر زیاتې خبرې کېدی شي یو متل دی چې که باجور نه خوري بد پې مو وایه په دغې به بیا چېرته بحث وکړو علاوه دلته ټول سیاسي ګوندونه څومره چې د پاکستان سیاسي پارټۍ دي او سیاسي ګوندونه دي او تنظیمونه دي هغه دلته فعال دي په سیاسي چارو کې برخه اخلي ونډه اخلي سیاسي فعالیت لري او د لوبو ترڅنګ بیا دلته لوبې کېږي د لوبو کلاو پراخه پراخه میدانونه دي کرکټ کېږي فوټبال کېږي روایتي لوبې لکه سخې او داسې نور چې څومره روایتي زموږ د وطن لوبې پخوانۍ دي کلتوري لوبې دي هغه کېږي خو بهرحال کرکټ او فوټبال بیا دلته په نوي لوبو کې ډېر زیات مقبول دي د دغې نه علاوه ادبي او هنري سرګرمیان هم دلته ډېرې په درس کې روانې دي که زه دریاد کړم نو باچازاده حیران صاحب او اشنا باجوړی صاحب د سیمې ډېر زیات تکړه شاعران دي او بلخوا په سیاست په میدان کې وګورو نو شابودین خان دی اخونزاده چټان صاحب دغسې دا نوموړي مشران دي سیاسي مشران دي ځوان نسل کې هم د دې ډېر زیات مشران مخې ته راغلي دي دا په دې تیر الیکشن کې دلته زیاتره سیاسي کامیابیانې چې دي نو هغه پاکستان تحریک انصاف ګوند ترلاسه کړي دي مګر دلته عوامي نیشنل پارټي پاکستان مسلم لیگ او د جماعت اسلامي مذهبي ګوند هم وجود لري او نه صرف وجود لري بلکې زیات وګړي او کارکنان او مبارزین هم لري سیاسي ورکران هم لري نو په دغه لنډ وخت کې تاسو سره د باجور باره کې دغه معلومات شریک کړه خو زه تاسو سره یو خبره کوم د دې دوران کې تاسو ته ویډیو ګورئ د خوندوري نظرونه خوند اخلي نو یو پښتنه کوم چې غره ته خامخه په کمنټس کې ولیکي چې آیا تاسو د باجور د کومې سیمې یې کنه او کایې نو د کومې سیمې او د دې پښتنه مدار تاسو باجور ته چرته تلی یې کنه تلی باجور مو لیدلې ده کنه مو لیدلې او تاسو تعلق د پښتنو او که د باجور یې نو د باجور د کومې قبیلې سره ده که د باجور نه یو کس هغه ملګری کم چې کوری چې هغه د باجور نه اخوا د بلې سیمې اوسیدونکو دي د پیښور دي د مردان دي چار صدی دی دیر دی دا چترال دی دا برا دیر دی دا سوات دی دا هر زی چی دی اغیر دا پا کمنٹس کی خامخا ولی کئی چی ستاسو دا پختنو دا کمی قبیلی سر تعلق دی ولی دی چکر کی و دی سفر کی ما دا خبر اوکلا چی باجور کی دو غٹ قبائل سیگی نو آسی بی ذہن کی دار آلا چی زمونگا وریدون کنم من خبر شو چی اغیر دا پختنو دا کمی قبیلی سر تعلق ساتی او بلا یو خبر چی ستاسو نمی غختن دا ویڈیو بمخ کی خامخا گورو خبری بام کو چې که تاسو چېرته باجور ته تللی یا تاسو د باجور یې نو کومه خوندوره سیمه ده کومه سیمه ده کومه علاقه ده په باجور کې چې هغه د سیل لپاره ښه ځای ثابتېدی شي هغه موږ خلک هلته رابللی شو موږ په خپله هلته تللی شو هغه ځای نه خوند اخیستی شو نو دغه کمنټس کې ځکه ولیکئ چې دا به زموږ په دې سیمه باندې په دې علاقه باندې په دې پښتونخوا باندې په دې پښتون وطن باندې احسانی چې دا موږ خلکو ته ورمخامخ کړو او خلک په دې ذریعه باندې دې خبرې نه خبر شي چې دا د سیل زګونه دي دغسې ټوریزم هم وده بیا مني نو دغه خبره خو په خپل ځای لنډه خبره یو چې د باجور د خلکو د روزګار متعلق د سره لږ ډیر معلومات شریکوم یو خو ما تاسو ته وی چې پراخه دلته سیمې دي پراخه ځمکې هم شته او به هم ځای په ځای باندې شته د اوبو زیرمې دي چینی دي خوړونه دي ولې او یالې دي نو په هغې په وجه باندې زراعت بهرحال دلته آباد دی نسبتا شته دی د نږدې سیمو په مقابله کې که موږ وایو لکه د مومندو په مقابله کې دلته زراعت بیا ډیر دی پراخه دی ځمکې په وجه باندې د دیر په مقابله کې بیا دلته زراعت ډیر زیات سیوا دی نو د زراعت نه اخوا چې کوم خلک دلته بیا کار روزګار کوي نو هغه بیا زیاتره خلک مزدور کار دی په سعودي عرب کې دي متحده عربي عمارتونه دغسې نور عرب ملکونه چې څومره دي ملیشیا کې ډیر زیات خلک دا رنګ برنګ د سیمې پاتې کیږي د پاکستان کې دننه لکه په لاهور کې په کراچۍ کې په پینډۍ کې په پېښور کې دا خلک ډیر زیات په مزدوري پالت کې دي او مزدور کار دي او په دغه طریقه باندې دي زیات ځان ته رزق پیدا کوي نو تاسو هم کچرته د وطن نه بهاري خامخره په کمنټس کې ولیکئ او سرکاري ملازمت شرحه چې دنو هغه په باجوړ کې کمه ده
او دغه وجه دا ده چې دلته تاریخي تور یا د ملټنسي چکر دی یا دغه تاریخي د حکومت طرف نه نظر انداز کیدل دي. دلته په سیمه کې تعلیمی پراختیا نه و، د تعلیم سہولتونه نو زده کړې نه وي. نو په دې وجه باندې چونکه خلق په ماضی کې د باجوړ د دیر د سوات په مقابله کې کوم غوښنه د باجوړ د دیر خلک او د مومند خلک تعلیم نه به برخه پاتې شي، او نو دغه وجه ده چې دی بیا په سرکاري ملازمتونو کې هغه سی بیا دی برخه نه لري، یعنی زیات شمیرې سرکاري ملازمت په لاس کې نه دی، لاسته نه دی راوړي. نو په کار ده چې د سیمې خلک د سیاسي بشران یا کم سرکار چې دلته دی کم انتظامیا چې ده، نو چې هغه اوس دې ته پاملرنه وکړي که څه چې حالت ډېر زیات ښه شوی دی د پخواني په نسبت باندې. اوس خلک زده کړو طرف ته ځي، تعلیم طرف ته ځي، او حکومت تیر حکومت دلته یونیورسٹی اعلان هم کړی و، نوي حکومت هم په هغه کې عملي اقدامونه په کار چې پورته کې کوسه پوری نه کړی. بهرحال دلته یونیورسٹی، دلته تا کالجونه جوړېدل، دلته تعلیمی ادارې جوړېدل، مکتبونه جوړېدل، د علم او د زده کړې لپاره نورې پراختیا پیدا کول، اسانۍ پیدا کول، سہولتونه پیدا کول، دا د حکومت هم ذمہواري ده، خو بل طرف ته دا د باجوړ د سیمې د مقامی خلکو هم ذمہواري ده چې خپل بچیان که هغه لوڼه دي او که زامن دي چې هغه سکولونو ته، مکتبونو ته، مدرسو ته ولېږي، چې دغسې د باجوړ سیمه د سیمې خلک چې کوم دی نو هغه په ځای د مسافرو، په ځای د سختو، په ځای د اوږدو اوږدو مزدورو ډېر وخت لپاره د وطن نه ورکېدل او په پردي وطن کې د خدمتونو په ځای باندې د خپلې خاورې ته، د خپل ولس ته خدمت وکړي، نو دا به د ټولو خلکو شریکه ذمہواري ده. دا زموږ د ټولو پښتنو شریکه ذمہواري ده چې په خپلو خپلو سیمو کې د تعلیمي پراختیا دپاره، تعلیم دپاره کار وکړو. خو یوه هیله درنه کومه چې څوک د باجوړ دي، د دیر دي، د سوات دي، د نورو سیمو دي، نو دا غي نه درخواست ده چې خپل رائے خامخه په کمنټس کې را لکه دی ویډیو باندې تاسو پکې کوم ځای ایدنټیفای کړی یا تاسو د باجوړ باره کې کوم معلومات لري او نور سره شریکول غواړي، نو ضروري په کمنټس کې وکړئ، دا ویډیو خپل ملګرو سره شریک کړئ. دا وخره کول ډیر زیاته مننه.